Assalamu alaikum, welcome to Metalix. Today زموږ د Forex Trading third class دی. که previous classes تاسو نه کتلی نو تاسو زموږ په چینل باندې هغه کتی شي او description کې به دا هغه playlist link زه ورکم، تاسو دا هغه ځای هم دا کتی شي. Today topic دی زموږ د candlestick chart. د Forex یا د crypto چې کوم مارکیټ دی نو دا candlestick chart باندې کار کوي. تاسو سره دلته دا چارت شیر کوم، تاسو دا وګورئ دا موږ سره candles دي. دین علاوه موږ سره charts دي. دا لاین چارت دی، موږ سره area چارت دی، step چارت دی. دین علاوه نورم بلا قسم چارت دي. او دا چې کوم چارت دی جاپانیز candle چارت. نو په ټوله دنیا کې almost 90-95% trader یا investors چې کوم دي نو هغه دا چارت پریفر کوي او دا چارت هغه ګوري. په دې چارت کې یو خو تاسو ته ویکس کاری یو پراپر بودی کاری. اوس کمپوننټس اف کینډلز تاسو سره ډیسکس کوم چې دا کینډل څونه کمپوننټس دي. نو بیسیکلی دا کینډل دوه کمپوننټس دي. فرست موږ سره دا کینډل بودی دا، دویم موږ سره ویک دی. دا تاسو چې کوم دا ډنډې ټایپ غونډه ښکاري دا موږ سره ویکس دي، او دا کوم چې دا فل بودی ښکاري دا کلر نو دا موږ سره بودی دا. نو کینډل بیسیکلی دوه قسمه دوه کمپوننټس یو بودی دا او یو موږ سره ویک دی. اوس چې کوم گرین کینډل دی موږ سره مطلب عموما دا موږ سره په گرین کلر باندې ریپرزینټ کیږي. نو دا موږ سره بولش کینډل دی. بولش کینډل کار څه؟ بولش کینډل دا کار دی چې دا پرایس د مارکیټ پرایس دا اپ ساید طرف ته بوزي، په بره بوزي، نو دې ته موږ بولش کینډل وایو. او بیرش کینډل چې موږ سره عموما د دې کوم کلر موږ یوز کوو نو هغه موږ سره ریډ کلر دی. او د دې کینډل دا کار دی چې دا پرایس لاندې طرف ته ریورس کوي. تاسو دلته چارت کې وګورئ، دلته خو کلرز دا گرین کلر چې موږ سره کوم دی نو دا موږ سره د بای کینډل دی، او دا ریډ چې موږ سره کوم کینډل دی نو دا ما په حال د چارت کې بلیک کړل دی. تاسو دلته وګورئ، دلته نه تاسو ته اندازه وشي دا موږ سره د سول یو اس ډي ټي پیر دی، سولانا او یو اس ډي ټي دا د کرپټو پیر دی. په دې کې تاسو وګورئ کوم چې گرین کینډل دی نو دا چارت برکوي، مطلب پرایس دا برکوي. دې ځنه تاسو د کینډل ته وګورئ، دا د دې کینډل دا ویک دی نو دې پرایس ته تاسو ګورئ دا $127 دی، او کله دې د اپر ویک ته تاسو ګورئ د دې کینډل نو دا $129 دی. نو اټس مین چې دا $2 سمثینګ دا بره شوی دی. نو دې مطلب دا دی چې گرین کینډل موږ سره پرایس برکوي، او دا کدل ته تاسو ګورئ نو دا موږ سره ریډ کینډل دی. نو ریډ کینډل دا $128 کې دی. دوباره تاسو د دې لاندې ویک ته وګورئ دا 28 دی. نو مطلب د دې خبره دا شو چې دا پرایس لاندې کوي، او دا چې کوم چارت دی دا گرین کینډل دی نو دا پرایس اپ کوي، اپ ساید طرف ته بوزي. دا موږ سره فارکس کینډلستیک چارت دی. چارت دا څه کار کوي نو دا کینډل مارکیټ بره بوزي بولش کینډل، او بیرش کینډل مارکیټ لاندې بوزي. دین نیکسٹ ټاپک دی موږ سره واټ از بروکر. بیسیکلی بروکر څوک دی؟ نو بروکر یو فاینانشل سرویس کمپنی ده یا یو فاینانشل انټیټی ده چې دی موږ ته مارکیټ کې دا سہولت راکوي، دا فیسیلیټي راکوي چې موږ مارکیټ کې ټریډ پلیس کوو. وداوت د دې بروکر د سهارې نه بعد مونږه فارکس مارکیټ کې یا کرپټو مارکیټ کې یا ایون هر مارکیټ کې مونږ ټریډ نشو کولی. لازمي مونږ د یو بروکر سهارا لو. اوس د بروکر بیسیکلی کار څه دی؟ د بروکر کار دا دی چې دی مونږه فارکس مارکیټ یا کرپټو مارکیټ ته فیسیلیټیټ کوي. زموږ سره عموما ډېر لیک ډالرز وي، $100 $20 یا $1000 $10,000 یا ایون $1,00,000 موږ سره یا $1 billion پورې چې موږ ځو نو بیا موږ فارکس مارکیټ کې ټریډ نشو کولی. ځکه ټریډ نشو کولی چې دا د ټریلیونز اف ډالر مارکیټ دی. تاسو سره ما پریویس لیکچر کې ډسکس کړی دی، تاسو بیا وګورئ. نو دا دونه غټ مارکیټ دی، نو دا په یو وړو کې مطلب ایکوټي سره مونږه په $1,00,000 یا $1 million باندې دی کې مونږ ټریډ نشو کولی. مونږ به لازمي د بروکر سهارا لو. نو چې د بروکر سهارا مونږ لو دا یې بدله کې مونږ سرویس فی یا چارجز دی چارج کوي. هغه به تاسو سره مخکې لیکچرز کې بیا ډسکس کوم. اوس مونږ سره بروکر کم پلیټ فارم دی. مونږ سره ایکسنس دی، اوکټا اف ایکس دی، آی سی مارکیټ دی، تنک مارکیټ دی، ایکس ام ګلوبل دی، جی ایکس جی دی، forex.com دی، اف ایکس سی ام دی، اونډا دی، او دینه بعد مونږ سره آی جی دی، او دینه علاوه نور هم تاسو سره ډیر زیات بروکرز دي. تاسو ځان ته په یوټیوب باندې یا ګوګل باندې سرچ کولی شئ چې فارکس بروکر موږ سره کم دي. نو بیسیکلی بروکر موږ سره یو داسې فاینانشل انټیټی ده چې دا موږ مارکیټ ته فیسیلیټیټ کوي.